دا پند خبره مومن او شیطان یو متقی او پرهیزګار سړی سهار وختي د لمانځه په نیت مسجد ته روان شو. پر لاره تیره وه، نو په ځمکه راوغورځېد او کالی یې چټل شول. راپورته شو او کور ته ولاړ، ځان یې پاک کړ، جامې یې بدلې کړې او بیرته جومات ته روان شو. ناببره پر همغه ځای بیا وښوید او وغورځېد، جامې یې ککړې او کثیفې شوې. بیرته کور ته ولاړ، ځان یې پاک کړ او نور کالی یې واغوستل او بیرته مخ پر مسجد د لمانځه په نیت روان شو. دا مهال پر لار یو سړی ورسره ملګری شو چې څراغ یې په لاس کې نیولی و. تر روغبړ وروسته هغه سړی ورته وویل، ما ولیدې چې مسجد ته پر لاره وې او دوه وارې وغورځېدې، نو ځکه مې دا څراغ راواخیست تر څو رڼا وي او بیا ونه غورځېږې. متقی انسان هم مننه ورڅخه وکړه او دواړه مخ پر جومات روان شول. کله چې مسجد ته ورسېدل، نو متقی سړی ورته وویل چې د مخه شه، خو څراغ والا وویل چې زه مسجد ته نه ځم. متقی یو ځل بیا ټینګار وکړ چې د سهار د لمانځه وخت دی او بل دا چې زما لپاره د څراغ هم راوړی دی، لیکن مسجد ته د لمانځه لپاره نه ځې، آیا علت یې راته ویلی شې؟ څراغ والا ورته وویل چې زه ځکه مسجد ته نه ځم چې زه اصلا شیطان یم. متقی د دې ځواب په اورېدو سره حیران شو او تعجب یې وکړ چې دا څنګه ممکنه ده، زما لپاره د څراغ راوړ تر څو بیا ونه غورځېږم، خو مسجد ته نه ځې او وایي چې زه شیطان یم. څراغ والا ورته وویل چې کله مې ته ولیدې چې په دومره مینه او جذبه داسې له وخته مسجد ته د عبادت لپاره ځې، نو دا زه وم چې ومې غورځولې، خو کله چې کور ته ولاړې، جامې دې بدلې کړې او بیرته مخ پر مسجد روان شوې، یعنی په کور کې پاتې نه شوې، نو خدای ستا ټول ګناهونه وبخل، نو ځکه د دوهم ځل لپاره بیا زه ستا د غورځېدو سبب شوم. خو دا ورته بیا هم په همغه جدیت او ټینګه اراده په کور کې پاتې نه شوې، بلکې یو ځل بیا جمعه ته روان شوې او زه بیا هم ستا د خویدو سبب شوم. نو دا مهال خدای ستا د کورنۍ د ټولو افرادو ګناهونه معاف کړل. زه نور په دې وویرېدم چې که دریم ځل هم ستا د غورځېدو باعث وګرځم، نو دا ځل به خدای هرومرو ستا د ټول کلي د خلکو ګناهونه معاف کړي، چې زه نه غواړم خلک د ګناهونو څخه خلاص او معاف شي، نو ځکه مې ژر دغه څراغ راوړ تر څو بیا ونه غورځي او د ډیرو خلکو ګناهونه معاف نشي، او ځکه مې تر مسجد پورې دغسې صحیح سلامت راورسولې. وروسته دغه پرهیزګار او متقی انسان پر هغه لعنت ووایه او شیطان هم ځنې ولاړ. هو، ښه کار باید ماتل نشي، بلکې پر خپل وخت باید اجرا شي چې ثواب هم ډیر وي، او هر څومره چې څوک د دین په کار کې مصمم او هوډمن وي، په هغه اندازه به شیطان ناکام او خوار وي.